رمضان مبارك اخا مشت چې رسول صلى الله عليه وسلم په بکی ډیر عبادت او بندگی کوله خپل بهم کوله او صحابه کرام او خپل اهل بهم دې عبادت ته حسول تر دې چې څوک غافل پاتې نشي او به خاص کر په دې مبارک مش کې د اخیری لس ورځې په دې کې رسول صلى الله عليه وسلم ډیر عبادت ته زور ورکو او حدیث کې راځي چې رسول صلى الله عليه وسلم بس کول شد مئزره و ايقظ اهله خپل لنګ به مضبوط کو یعنی عبادت ته به ځان تیار کو خپل اهل به هم راپاسو او په دې کې به د رب العالمین بندگی کوله خاص کر په دې اخیر لسو شپو کې دغه مبارک شپې دي چې په دې کې مبارک شپه راځي چې هغه ته ویل شي ليله القدر خير من الف شهر اغم اغاشبه چه غا دزرو میاشتو دی بعدت نوارا